ابل اور زمنگ وزیر اعظم دا موجوده اقوام متحده کی ولال دے جرنل اسمبلی کی او بدی عالمی محفل کی ولال دی دا عرب و بادشاہان ناس دی او آیات شروک دا قرآن یو آیات زمن وزیر اعظم دا پرچین لولی پرچین لکل قرآن لکل آیات یو آیات اغم نیم ولستا او نیم آیات کی پنزل لس غلطان او دا بادشاہان دا حال تاسم خبری او منگم خبری من زمن دسی بادشاہان دی من دی پدی نه تیر باس د عوام سترګو کې دی خاور نه چای چې د اتوار په ورځ فلان کې وزیر اعظم سی هر یو چرازی عید میلاد النبی مناو کو دمر چیلی او دمر گډان او دمر دی ګنا او دای وکړل هغه من تاسو پیژنو تاسو قل هو الله احد سورت نشی ویلې من تاسو پیژنو تاسو ایاک نعبدو غلط وایه ایاک ناودو ایاک ناودو ایاک ناودو کوم ځای کې تاسو بسم الله الرحمن الرحیم نشی ویلې تاسو سوای بسم الله الرحمن الرحیم رحمان الرحیم کوم آیات کې ده کوم قران کې راغلی ابل اور زمنګ وزیر اعظم دا موجوده اقوام متحده کی ولال دے جرنل اسمبلی کی او بدی عالمی محفل کی ولال دے دا عرب و بادشاہان ناس دی او آیات شروک دا قرآن یو آیات زمن وزیر اعظم دا پرچین لولی پرچین لکل قرآن لکل آیات یو آیات اغم نیم ولستا او نیم آیات کی پنزل لس غلطیانی وکڑی مناوه عید میلاد النبی مناوه چتی نه مناوه سوک به مناوه تاسو له قران درځي خو الله په موږ مسلط کړی او د اسلام حکم دی چې ستاسو خلاف په موږ بغاوت ناروا دی د اسلام حکم کنه دام بادشاہان دی عرب در پوری خان دی اقوام متحده دو دنیا مسلمانان در پوری خان دی چه اسلامی جمهوریه پاکستان اول تی مخ که نم اسلامی د اسلامی جمهوریه پاکستان وزیر اعظم د پرچین آیات نیم وی او پا نیم کی پنزل لزای غلطی گی او غلطی اغا غلطی کئی چه مانای غلط اکڑا کفر تا پی رسی گی نو چې دسی بادشاہان عید میلاد النبی مناوی دا د دوی هغه دینی حیثیت اے چې وزیر اعظم په دې پوزیشن کې دی نو په هغه اسمبلی کې او 380 دی کې 380 لاټوانو ته نور ناست ایم این ایگان دا غوی بلا سهالی چې سرکرده وزیر اعظم چې د چا په ووټ راځي وزیر اعظم یې دغه حال نو هغه لاندې طبقه به څه پوزیشن کې هغوی له به څومره قرآن ورځي نو دوی ګرم نه دي چې دوی په ملک کې عامه چوټي اعلان کړي چې عید میلاد النبی نه دي خبر چا ورته نه دي ویلي ناظره قرآن یې نه دی زده تفسیر او ترجمه نه ده زده د اسلام نه نه دی خبر نو بادشاہ بدعت ایجاد کده بادشاہانو دغه حال د ټولی دنیا بادشاہانو دغه حال خدا زمنګ په کې ډیر سپیر دی ولی دوی بیخی د دین نه لري پات دی د ټولو مرد مولا د عالم د مدرسې سره دشمنی کړ د مولا ونیسا مولا جیل ته واچوا مولا ورکا مدرسه بند کا مدرسې رجسٹریشن وکا مدرسه قانونی کا ټول عمر په دین پسې راغست دا زمونږ ډېر بدبخت دي ځکه قل هو الله واحد سورت نه ورسي تاسو د دوی مونځونه واورئ دوی نه وایي دا خو دغه یو دوه ټکي زده کړي چې مایک ته ودرېږي نمدو و نصلي على رسول الله نمدو کوم ځای کې راغلی دی نحمده نشي ویلی نو عزتمندو مقصد مې د خبرې دا و چې یو بادشاه شیز ایجاد کړي او بادشاهان یې کوي عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه یو خبر فرمای و اذا واورا
حق ستوي كبا حق يتيوازوي فعلم أنك جماعة جدا طول دنيا بل ترفتشي او تب حق زال لوي دا الله دا رسول خبر تا سروا أنك جماعة تد حق دلي اگرچ يوازي كي بي بادشاهان كي بي وزيران غط غط خلق بهم كي مالدار خلق بهم كي درباري مليان بهم كي خو بدعت دي حرام دينا رواد دير آسان ساده خبره ده ثبوتي نشتا يوم مولاي سب تقرير مي اوريده دير خكله پټکي وهله وي داخلك وي چې دا بدعت ته نشتا وي ټیک ته د نبی عليه السلام او د صحابه په زمانه کې خو نو دا تاسو چې 14 اگست مناوي يوم اقبال مناويږي يوم قائد اعظم راځي دا ورځ چې راځي په دې ملک کې مناوي او مسلمان اورو 14 اگست چې څوک مناوي کم مولای صاحب دا ویل دي چې 14 اگست کې دومره ثواب ده مناوي دي خو دین وته موږ نه وایو ثواب وته نه وایو جشنونه مناوي میلی کوي خو دین وته نه وایو تم دا اقرار وکه چې عید میلاد النبی دین او ثواب نه ده زما استا مسله ختم شو لانجه په دې ده ته وته ثواب وې ته وته اجر وې تی د دین حصه ګڼې تی په اسلام کې داخل ګڼې د هغې دپاره به دلیل راوړې دا ورځې دا جشنونه خلک مناوي د چوټیانې راځي د اجتماعات کېږي د پروګرامونه یي چا ورته ثواب ویلي دي چا د دین حصه ګرځولې کم مولای صاحب ویلي دي چې چا 14 اګست کې جنډه ونه لګوله بس دا ګنهنګار شو دومره کفاره به ورکړي دا چا ویلي دي موږ یې د دین حصه نه ګڼو د دنیا یو رسم دی یو رواج دی عید میلاد النبی ته رسم رواج د دنیا یو عمل وایه خبره ختمه ده خو ته ورته ثواب وې ته ورته اجر وې ته پی جنت غواړې ته د منبر او د محراب نه دعوت ورکې چې دا وکې ځکه موږ تا ته وایو چې مسلمانه آیات وخایا حدیث وخایا دا څومره خلک چې عید میلاد النبی کوي د مشرق نه تر مغربه او د شمال نه تر جنوبه چې څومره علما دي او څومره عوام دي او څومره بادشاهان او حاکمان دي یو حدیث ډیر نه یو حدیث سینا ضعیف او کمزور دی موږ ته وخی چې رسول الله علیه السلام فرمایلی دي عید میلاد النبی مناو کوي په همدې منبر او په همدې سټاج به توبه وباسو نشته حدیث لږ بیا اسانه وخلکو تاسو چې دا مناووی راشئ د صحابه او په دور کې نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علی مذهبیان ځان ته وایي ځان د هغه په مذهب ګڼی بس صرف فیصله پی کو په امدی ختمو امام ابو حنیفه رحمت الله علی د هغه یو قول یو وینا راوړی چې هغه فرمایلی چې عید میلاد النبی مناو کوي یا هغه مناو کړي بیا موږ توبه وباسو.